د ولسمشیزو انتخاباتو لپاره د نوملیکنې په وروستۍ ورځ د نوماندانو ګرم بازار ویل کېږي تر اوسه پورې تر شلو تنو پورې د ولسمشرۍ لپاره ځانونه نوماند کړي دي. سلام او وخت مو په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. د ولسمشرۍ انتخاباتو لپاره د کاندیدانو د نوملیکنې په وروستۍ ورځ یعنی نن تر دې دمه پورې ویل کېږي چې 9 تنو ځانونه نوماند کړي دي او ویل کېږي چې احتمالا د کاندیدانو شمیر به تر 25 تنو پورې ورسیږي. خو اساسي پوښتنه دا ده چې یاد نوماندان د کومې ځانګړې برنامې له مخې ځان کاندیدوي که او که هسې د سیالۍ له مخې. د دې تر څنګ داسې ویل کېده چې په دې دوره انتخاباتو کې او په ځانګړې توګه د ولسمشرۍ په انتخاباتو کې به د نوماندانو شمیر لږ وي، اما تر اوسه پورې چې لیدل کېږي د نوماندانو لیست ورو په ورو سره اوږدیږي. د دې موضوع د څېړلو لپاره سره میلمانه دي د آزادو مبصرینو د ټولنې مشر ډاکټر کمال سادات، د سیاسي چارو کارپوه ډاکټر طوفان وزیری، د مدني ټولنې فعال قاضي اسماعیل آزاد او د افغان ملي غورځنګ غړی ډاکټر فیض محمد ځلان. تاسو ټول ستړي مشئ، بس خیر راغلی. ډاکټر صاحب، په پیل کې تاسو سره زما سات صاحب څه فکر کوئ چې هغه رای چې په افغانستان کې کارول کېږي، یعنی تیرو ټاکنو ښودلې ده چې په افغانستان کې تقریبا احتمالا 2 میلیونه رای کارول کېږي، هغو رایو ته په کتو د دغو کاندیدانو شمیر څه فکر کوئ چې انتخابات په لومړی دور کې بریالی شي په دې ډول باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاپور صاحب، تاسو ستړي مشئ، میلمنه او قدرمنو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. رښتیا هم چې سګنی انتخابات د نورو انتخاباتو په پرتله یو څه توپیر په دې لري چې دغه احزاب سیاسي ګوندونه سره وویشل شول، لکه حزب اسلامي په څو ګوندونو سره وویشل شو، څو کسانو سره یې ملاتړ وکړ، جمعیت اسلامي همداشان، د نور کسان چې وو بېلابېلو اړخونو ته ولاړل. د دې تر څنګ لکه څمګه چې تمه کېده چې د کاندیدانو شمیره به ډېره وي، په دې انتخاباتو کې د کاندیدانو شمیره زیاته ده، هلته نامنۍ زیاتې دي. د دې تر څنګ سیاسي شعور کم دی. که چیرې هغه کسان چې کارتونه یې اخیستي دي په مولیناو کسانو ته ورسیږي، خو تر څنګ یې ناامني زیاته شوه. خلک د ناامنیو له امله زړه نه ښه کوي چې د صندوقونو ته ولاړ شي وټونه واچوي. بله خبره دا چې ځنو کسانو په د انتخاباتو باندې هغه باور چې دی، هغه اعتماد چې دی، هغه تر ډیره بریده پورې نه کوي. خلک وایي چې یو څوک دی، یو چا انتخاب کړی دی، دلته به راشي. دریم دا چې دلته کارتونه چې دي هغه تر ډیره بریده پورې ځنې جلي جوړ شوي دي. دغو کاندیدانو ورونو چې اوسې ځنونه کاندید کړي دي، زه تاسو ته په ثبوت سره ویلی شم چې دغو کاندیدانو دغه 100,000 کارتونه چې دي دا 100,000 ټول په د چا ورته راوړي وي، دوی واخیستل. په کوم ثبوت سره تاسو ویلی شئ چې اکثر کسانو به جعلي کارتونه اخیستي وي؟ بالکل یې اخیستي دي. ګورئ، نو دغو کسانو ځنې کارتونه چې اخیستي دي، ځنو یوه کاندید ته یا دوه درو کاندیدانو ته یو کارت څو ځلی ورکړل شوی دی. هدف مې دا دی چې کارت دی، کارت فوتوکپی ده، دغه کارت څو ځلی فوتوکپی شوی دی، بل کاندید یوه کاندید باندې هم خرڅ شوی دی، بل نیم خرڅ شوی دی، بل نیم خرڅ شوی دی. زما د ثبوت خبره زه به تاسو ته مونږ سره چې کوم کارتونه وو، که چیرې زه داسې خبر وای چې دا ماده خبره او په دې ځای کې راځي، ما به ټول 1,250,000 کارتونه چې دي دا به مې درته راوړی وای چې دغه کارتونه د کومو کومو کاندیدانو سره ورسره دي. ما سره خپل دفتر کې شته دي، خو چې هغه کسانو ما ته راکړی دي چې کوم کاندیدانو باندې خرڅ کړی دي. ګورئ، دغه کاندیدانو کارتونه اخیستي دي، نو چې یو څوک ځان کاندیدوي جمهوری ریاست دپاره، هغه 2 کاله یا 3 کاله یا 4 کاله وړاندې کار شروع کوي، دا ډیر کم وخت دی. جمهوری ریاست ته چې څوک ځان کاندیدوي، هغه 10 کاله، 10 کاله، 15 کاله، 10 کاله مخکې نه کمپاین کوي، ځان په خلکو پیژني، خلکو به محبوبیت په جمعیا کې پیدا کوي، بیا ځان کاندیدوي. د دې تر څنګ دا چې دویم دور ته زه تر ډیره بریدا پوری باور کوم چې دویم دور ته به رای زکه ولاړ شي چې د مخکې مخبرې پی وکړي. یو شمیر نور داسې دلیلونه هم شته چې دویم دور ته لار برابر وي. مثلا داسې مدل کېږي چې ویل کېږي زیاتره کاندیدان د دې لپاره ځانونه نومن کړی دي چې د کمپاینونو په لړ کې یو نومان ته تیر شي، یا د پیسو په بدل کې، یا د څوکۍ یا کرسۍ په بدل کې وته. زه به تاسو ته خپل مثال در کوم. کېدای شي بختیار صاحب زما او تاسو د شخصي اړیکو پر بنیاد تاسو ته معلومات وي. د ملګرو ته ما ته څو کاندیدانو ورونو ویل چې راشه لومړی مرستیال مو شئ. تاسو په خدای باور وکړئ که زه د دوی مرستیال لومړی مرستیال شوی وم. ولې؟ ما ویل چې دلته هغه وړتیا، هغه یو څه چې د پلنکۍ کاندید لري، زما په نظر نه لري. ګورئ، دوی ناکامیږي، دوی چې ناکام شول زه سم ورسره ناکام شوم. نو په دې اساس ځینې کسانو د دې لپاره چې
زنونه مطرح کی عکسونه چیرته ولګول شي بس وای چې پلانکی کاندید دی پلانکی زوی پلانکی کلیوال ولسوال والا اغا کاندید شو زمونږ دی لوی پکتیا نه ګوري مونږ لوی پکتیا قومي مشرانو ځوانانو دا پریکړه سره وکړه چې مونږ په دې انتخاباتو کې کاندید نه ورکو کنا پکتیا دی جرګو وطن دی مرکو وطن دی سیاست وطن دی اشاره وکړه چې د دې لپاره چې نوم میوزي ځان نه کاندید هتا ویل کې یو کاندید په تیر دوره کې ځان نوم ان کړو بیا رای بیخي اخیستی نو بیا ویل چې زړه ارمان می پوره شو دی زړه ارمان دی پوره شو اسکر پیرو درې مونږ تاسو به دغه قدرمن افغانان دي دي شهیدان وي اوس خو سل زره رای کارتونه ور کړل دوی په دې معنی چې دغه کسان دي دوی طرفداران دي زه تاسو ته په یو پوره یقین سره ویل شم چې دوی به سل زره رای یو نسی دوی به کمې رای یوسي دینه دا معنی ورکوي چې دوی بیړه کړې دی نه سبې سلام صاحب څه فکر کوي چې دا د دیموکراسۍ د تقویل لپاره یو ښه ګام دی چې نوماندانو شمیر تقریبا په دې دوره کې ماته 15 یا زیاتو کمو کسانو ته ورسیږي کنه دا چې د خپل یو ضربه واردوي دیموکراسۍ ته یا جمهوریت ته بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو لیدونکو اوریدونکو قدرمنو میلمنو تاسو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دیموکراسۍ یا ولسواکۍ کې د ټاکنو اصل د ټاکنو له لارې نه د واک انتقال دا یو ډیر مهم اصل دی یو مهم بنسټ ته سره دی ځینې نور اصلونه هم پکې دي لکه د رسنیو خپلواکۍ ګوندي سیاست په افغانستان کې متاسفانه هر څه ته د یوې ځانګړې زاویې له نظره کتل کیږي دلته د واک انتقال خو د ولسواکۍ په بنسټ کیږي د ټاکنو له لارې کیږي مګر هم د ټاکنو لپاره عامه پوهاوی د خلکو اراده ګوندي سیاست د نوماندانو اهلیت د ټول شیان تر نظر لاندې غورځول شوی دلته هغه د ولسواکۍ کم تعریف سي د خلکو لخوا د خلکو د پاره د خلکو په واسطه حکومت هغه معکوس کیږي خو هم موږ تعریف کړی او دلته د جنگ سالارو په واسطه د جنگ سالارو لپاره د جنگ سالارو حکومت ولې ډاکټر صاحب همیشه پر ملت باندې چول کیږي چې ملت یا شعور نه لري یا ملت هغه کچه ته نه دی رسیدلی اما فکر نه کوي چې ملت څنګه باور کوي د یو چا چې د فساد دوسیه تر اوسه په محکمه کې پروت یا غمزی ځان کاندیدوي بل کس چې تر پرونو پورې وزارت کې ناکام او غمزی د مرستیال په توګه د رئیس جمهور په توګه ځان کاندیدوي دلته نو ملت څه ملامت دی ملت په خود څه نه کوي چې صندوق شاته لاړ شي رای ورکي یا ائتلاف تر پرونو لاسونه ورکول چې موږ ائتلاف دی نن ویشل کیږي څلور معاونین ورکي بیلابیل ډلو سره د ریګدان بیا څنګه ملت باور کوي دوی باندې په جنگ ځپلي هیوادونو کې دوه ډوله دولت جوړونه کیږي یو دولت جوړونه له بهر څخه سټیټ بلډینګ ایکسټرنل ورته ویل کیږي یو دولت جوړونه د داخل څخه انټرنل سټیټ بلډینګ ورته ویل کیږي په نړۍ کې ډیر زیات مثالونه موجود دي په کومو ټولنو یا کومو ملتونو یا په کومو هیوادونو کې چې وګړي د تعلیم کچه اوچتي الته د حب الوطنی ډیره زیاته موجوده دي ملي ګټو تعریف پکې موجود وي او د خلکو ترمنځ یو نه یو ډول یو والی موجود دي الته ملتونه تر ډیره بریده پر خپل دنده تر سره کوي کوشش کوي چې د ولسواکۍ کومه مرحله سي دغه چټکی سره تای کی په چټکی سره وکولای شي ځان ته نوماندان ولسمشران ګوندي سیاست را منځ کی په دې حالت کې داخلي یعنی کور دننه دولت جوړونه کیږي مګر په ځینو غوي دونو کې سیاغه کمزوري دي جنگ زپلي دي او په یو نه یو ډول باندې گاونډوي هوادونو ته نړیوالو ته خطرات موجود دي غي ملي ګټه پکې تر خطر لاندې تر برید لاندې لکه په افغانستان کې سترهګري په نړیواله کچه باندې هم امریکا د خپل ملي ګټو په خلاف باندې بولیا مې او اروپאי هوادونو هم د منګ گاونډي هوادونو لمدغه حالت څخه د ځان په ګټه باندې سیاست کوي په دغه سي هوادونو کې بهرنی ملت جوړونه کې دي بهرنی ملت جوړونه کې بیا ملت نه د ملامت الته هغه وګړي هغه اشخاص یو غي یو نه یو ډول د بهرنیان له خوا په سیاست کې لوبول کیږي هغه ملامتي دلته په لوی لاس باندې د بون په غونډه کې د حکومت په ځای د دولت جوړونې په ځای باندې سهامي شرکت رامنځته شوی د نوماندانو یو ستر سرخوک دا سیده تاجک او ازبک یا ترکمن او ازبک او یا پښتون او ازبک او تاجک وزاره ورونو نه ماوین یا مرستیال کاندیدان پیدا کی وړ کسان پکې نه پیدا کیدل هغه کسان چې د ټوپک سالارانو جنگ سالارانو په توګه باندې واغه په یو نه یو ډول باندې ویشل سو د دې ائتلافونو پر امنیت کولو کې دلته ګرمه په مدغه سیاستوالو باندې د سیوینې په مغه رون اندو باندې او سیاستوالو باندې د سیوینې شوي کولای ملت ته لدلید ورکی یو لوري منځ روناندو نه څوک دی دلته ښه روناندی ګوري اول پم دی میس کی دا مونږ روناندی آیا مونږ تر اوسه پر کارتون اخیسی دي د ټاکنو لپاره آیا مونږ په خپل کورنۍ کې خپل میرمنو خويندو مندو لپاره کارتون اخیسی دي آیا مونږ په مدني خوځښتونو جوړښتونو کې د غامه په هوای ته د مونږ دنده ده ملي دنده ده آیا دا کار مونږ کړی ده بل داسې ولې په دې لسو کلونو کې روناندو فعال سیاستونه لوبه وس هم مغه جنگ سالار سي په دونه وی کې په یو نوي کې ما
کور را بمباره ودی ما زی په کور نه پزور با سلام دی ما زمکه غصب کړه خرڅ کړه اغه نن په 2013 کې هم دی ما زمکه خرڅې دی ما زمکه غصب کړي دی ما سره کې بن کړي دی ما په مخ کې خند ولال دا وس هم دی ما سیاست ول دا وس هم دی ما سره نوښتا کی سیاست تعریف دا وای کته سیاست نه کوي کته سیاست نه کوي یعنی کده ځوانان سیاست نه کوي دا مونږ ورونان دی سیاست نه کو په تابانه به سیاست کې ځکه سیاست دی ټولنی ارزښت او دی ټولنی اړتیا ده بل یو بل پښتنه اوس یو شمیر نوماندان دی خلک داسې وای چې په خپل وای پویږي چې زدا نه ګټم او ته ډیر کیمرا به وسم اما د دې ترڅنګ بیا ځینې ځوانان مور پسې روان دي چې ځان نوماندوي هدف دلته څه دی دا ټاکنو ته وصل یا په ټاکنو کې لوبېدل دا یو تمرین هم ده او یو تمثيل هم ده هم دی فکر نه کوي په یو وخت چې تاسو اشاره وکړئ دلته هدا خپل څلور پنځه میلیونه شپږ میلیونه رای کارول کیږي د رای ویشل دا د دې پروسې ګډوډول دا فکر کوي چې دا په او منګه ګوندی سیاست نه لرو کاسي ګوندی سیاست ونه لري اتمن هغه اشخاص دوی فکر کوي یو لس نفر شل نفر لشاور پسې ولاړ دي هغه اتمن په یو نه یو ډول باندې سیاست د لوبي تمثيل کيو دویم داسي دلته پراګندي انارشي موجوده د سياسي انارشي هغه په دې معنی باندې چې دلته سیاستونه هغه په قومونو په جبو باندې وشل شي په جبو قومونو کې بیا موږ خيلونه لرو واړه واړه کورکی لرو د موږ کورکی په استازي تو باندې یعنی دا نشي کولای چې یو قوم استازي د ټولو قومونو په پښتنو کې په تاجکو کې په ازبکو ترکمنو کې استازي تو وکي لدی زي سخلک مخکې ډاکټر صاحب وای لوی پکتیا تصمیم نه نیولای مګر د لوی پکتیا یو قوم سلور کاندیدان تر اوسه ورکړي داسي تر نا وخت د شپې پرې به نور سمره کاندیدان تی ناراوځي کله چې قوم په کاندیدانو باندې ویشلې کله چې قوم کې دغه سي خيلونه او کورنۍ موجوده کله چې په یو کور کې دوه کاندیدانی نو دغه ستونزه خو به موجوده یی پرچا پچی بشاته مننه کوم ان شاء الله به تکم قای سپ څه فکر کوي کوم کسان چې تروسه پوری ځانونه نومان کړی یا هم ولاړ دي په قطار کې ځانونه نومان دی ویل کی د شپې تر ناوخته پوری به دا پروسه ادامه لري دا واقعا افغانستان او د افغانستان خلکو ته د خدمت لیونیان دي او ور سره کوشش کوي کزه دا وخت لا سکم چې افغانستان جوړ کوم کنه دلته سیالي ده قدرت باندې جنگ ده ځان مطرح کول نور مسائل دي د لوی یو بخون کې خدای په نامه جناب زلان صاحب ته ډاکټر صاحب ته طوفان صاحب ته تاسو ته استغفریدونکو ته سلامونه ونې کې هلي شاپور صاحب بدبختانه تیر لس ورځو کې د جمهوریت په کور مندي چې کمیسون د انتخاباتو دی په دې مندي ډیر سخت حمله وشوي یو حمله د عبدالله عبدالله د طرف نه الته لاړل د کمیسون د انتخاباتو چارواکي ټول تلاشي کل او دا غو چې کم باډي ګاټانو د خالي سلا کل او بیا د سبتنام د پاره دغه شو او بیا په دویمه ورځ مندي او استاد سیاف الته لاړ تقریبا د 1500 نه اضافه تر د غټ وسلو سره الته لاړل او دا یو دویم حمله ولا او نن هم بعضی کاندیدانو لکه ډاکټر اشرف غنی دی هم د جمهوریت په کور منی حمله وکا تقریبا د یو نیم سل نه اضافه تر د سره مسله کسان ول او لاري بندي وي او خلکو د ډېرو مشکلات دغه خبره دار چې دغه کسان د کوم ځای پورې چې ما د دې باره کې معلومات کړی دي په دې کې اکثره کسان دي چې په خپل وزارتونو کې یا پتیرو دور اسکلونو کې ناکام ترینا مخونه دي وزیر دفاع ناکام وزیر دفاع د انتقال د پروسی مسول ناکام وزیر د خارجي دي ناکام امدا قسم والیان چې کم دي کم د پارلمان کاندیدان او وکیلان ولدا دا ټول خلک دي چې د پارلمان وکیلان چې کم کاندیدان شي وي دي پتیرو شپږو کلونو کې پارلمان کې اوسېدل د فکر نه کوم که تاسو د ریکارډ وګوري چې د پتیرو شپږو کلونو کې دي حد عقل شلو جلسو ته شرکت کړي او یو دا خبره بل خبره ډاکټر صاحب دي ته اشاره وکړه دا یو لک کارتونو خبره ده یو لک کارتونه چې کم کاندیدان ولته وړي دي زه دا په چیلنج سره وایم چې د لسو کاندیدانو اسناد یو قسم دي یو لک کارتونه دي په یو لک کارتونو کې دا خو پریږده چې کم کم ځای نه دغه دي حتی چې د یو لک کسانو د کارتونو دا ګوتې چې دي دا ګوتې لګېدل دا غیر قانوني یو د شپې تقریبا د موږ ته پرون د شپې پورې معلومات دي پرون د شپې پورې معلومات دي چې په بازار کې خلک پکرانی ول شوې دي په زر زر روپۍ په 2000 روپۍ د سهار تر مانځه پورې تر 9 بجو لسو بجو پورې ګوتې لګوي او 2000 روپۍ درکو هر چا چې ډېرې ګوتې ولګولې هغه ته ډېرې پیسې ورکو دا په جمهوریت د جمهوریت روح چې هغه انتخابات دي په دې باندې ریشخند دی او بله خبره دا ده چې
اوس خو دا د معلومه شول د دې خلکو انتخابونه بله د نړۍ د دویم فیلسوف کردار هم معلوم شو او دا قسم هغه مفتیان چې پرونی پتواوی ورکول دا هغو کردار هم هغه معلومیږي زه وایم چې دا کوم کسان چې تا یاد کړل چې دا کسان چې اوس کاندیدان شوي دي دوی صرف د تیرو دولس کلونو کې چې کوم فساد یې کړی دي د اکثریتو دوسیې د اکثریتو دوسیې په څارنوالۍ کې پرتی دي په ستره محکمه کې پرتی دي او په نړیوالو محکمو کې پرتی دي او د تیرو دولس کلونو چې افغان عظیم ملت یې د نړۍ په باعزتو ملتونو کې مفتی ترین ملت معرفي کړی دی دغه د کرزي مامورین ول اوس خو په کار داری لس ورځې پاتې د دې اسناد چک شي موږ اوس دلته خو داسې ادارې موږ نه وینو بدبختانه چې اوس هغه دې د دې تحقیق وکړي موږ په نړیوالو خصوصا په یو این باندې غږ کوو چې هغه ناظرین د دې پروسې تمیل کننده دي چې هغه باید د دې موضوعاتو چک وکړي او د دې خلکو اسناد چک کړي او هر څه عاجل هغه خلک چې اوس پورې په څارنوالۍ کې او په وزارتونو کې اختلاسونه کړي دي په ولایتونو کې اختلاسونه کړي دي او نن صرف د خپل ځان د تحفظ لپاره او بله خبره ډیره جالبه دا ده جناب شاپور صاحب چې دا څلور میاشتې مخکې دې خلکو د آینده حکومت چې کومې څوکۍ دي دا ټولې سره توضیح کړي دي دا کوم چې کاندیدان دا ته یاد لره دا دغه میز یې نښه چې بیا به د اووه میاشتې بعد انشاءالله تعالی صاحب اووه میاشتې بعد به دغه خلک ګوري یو به قاضي القضات وي یو به څارنوال وي بل به وزیر د خارجي وي بل به وزیر داخلي کوي چې هر سړی ځان کاندیدیږي دغه په دې کې دوه هدف دي دوه یو هدف دا دی چې خپل غلاوي چې په تیر دولس کلونو کړي دي دې غلاو ته نور دوام ورکول او بل دا دی چې آینده پنځه کاله بیا د دې ملت په سترګو کې خاورې اچول دغه دغه بل ملت د دې نه هیڅ توقع نه لري او موږ کانګرس ملي افغانستان چې د مدني ټولنو مجموعه ده منګ په دې باندې تحقیق کوو چې آیا که چېرته دا انتخابات دغه لار ته روان وي او دغه رقم په جمهوریت په کور باندې حملې کیږي او د دې په باره کې کوم عکس العمل د نړیواله سطح مندي او د شکایاتو د کمیسیون د طرف نه یا د نورو ملي ارګانونو طرف نه ونه شو نو موږ آخر دې نتیجې ته رسیږو چې دا انتخابات تحریم کړو مننه کوم وزیر صاحب څه فکر کوئ چې دلته اکثره دولتي چارواکي دي چې یا خپل نوماندی یا مرستیال دی یعنی تقریبا ویل کېږي چې کابینه بیخي نیمایي ته رسېدلی چې ټولو استعفا کړې والیان دي وزیران دي یا نور کسان دي کمیسیونونو مشران دي چې دوی استعفا کړې ده راغلي دي ځانونه یې نومان کړي یا هم د مرستیالانو په توګه دوی په خپل کار کې څومره بریالی وایي افغانستان چې نن په فساد کې لومړی هیواد دی دا یوازې جبور کړی دی که نه دا خلک هم ورسره شریکان دي دوی په خپلو کارونو کې څومره موافق او چوز افغانستان خلکو ته ځانونه د کاندید په توګه وړاندې کوي مننه سلامون په وړاندې کول سره لومړی تاسو ته قدرمنو د میز ګډونوال ته او د تلو نیوز تلویزیون لیدونکو ته سلامونه بختیار صاحب یو مسله ډیره مهمه ده او استاد پښتین د مخه غواړم چې یو مقدمه کښېږدم په افغانستان کې سیاستونه د کتابونو او تعریفونو له مخه ستونزې زیږي او تر ډیره بریده دا ممکن هم نه دي چې موږ هغه سیاستونه چې هغه په کتابونو کې یا تعریفونو کې دي هغه دي فرمولونه دي سټنډر فرمولونه هغه دي په افغانستان کې تطبیق کړو د شکلنې بحران موږ ته متاسفانه دغه ناخوالې پریښې دي چې هغه د ولسواکۍ په اړخ کې هغه د امنیت په اړخ کې هغه د اقتصاد په اړخ کې هغه د حکومت جوړولو په اړخ کې او د ملت جوړولو په اړخ کې وجود لري زه هڅه نه کوم چې خپل نظر په دوستانو باندې تحمیل کړم خو مهمه خبره دا ده چې د دې ټولنې مطابق او څه چې واقعیتونه دي او هیواد څنګه د بحران څخه ژغورلی سو پر هغه باندې باید عمل وکړو او د هغو ملګرتیا وکړو بېله شکه چې بحران په چا باندې ژغورل کیږي بېله شکه چې چا باندې بحران زیږولی وي رازم دی ته بېله شکه هغه وزیران او والیان چې ځانونه کاندیدان کړي دي یا نور کسان دي هغوی به یو تعداد په اداري فساد کې هم لاس لري مګر یو تعداد دا شخصیتونه دي چې هغه په نړیواله کچه باندې او په ملي کچه منل شوي شخصیتونه دي هغه کسان باید د هیواد لپاره او د دې بحران څخه د ژغورلو لپاره معقول او پر ځای سیاستونه تعقیب کړي د شرایطو مطابق لکه تعقیب کړي چې دي زه فکر کوم هغومره چې دوستان خبرو وکړه د مایوسۍ مسله نه ده ورو ورو موږ د ټاکنو خواته ځو د ولسواکۍ حاصل هم همدغه دی
او پریږد چې کاندیدان را وړاندې سي د ولس لپاره به انتخاب اسانه وي په مختلفو کسانو کې مختلف قوتونه به جوړ سي. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې دوه مهم قوتونه رامنځته سوي دي په اوسني ټاکنو کې ولس په خپل پریکړه په دې باندې کې اما فکر نه کوي ډاکټر صاحب یو مسله چې ولس ته ویل کېږي چې ولس ته وړاندې شي خپل رایه ورکړي فکر نه کوي چې یو تعداد خلک ولس پیژني چې د امتیاز دپاره دیو دیو څوکۍ د تیرېدو لپاره یا د ترلاسه کولو لپاره تیرېږي بل کاندید ته نو ولس په دوی کې څنګه انتخاب وکړي بیا خلک وایي چې نیوکه هیواله خلک په ټاکنو کې ګډون نه کوي نو په دوی باندې به څنګه اعتماد وکړي یو تعداد باندې منظور مې دی ټول باندې نه بل ګوره یو مسله دایسته چې دا د ولس په شعور پورې اړه لري د ائتلافونه د واک د نیولو لپاره او بیا وروسته حکومتداري د په ټولو هیوادونو کې روا په سیاستونو کې روا یو عمل دی په مرکل وګوري په د انتخاباتي د ائتلافي حزبونو سره بل اخره دا بریالي سول په هین کې په ډیرو ایالتونو کې آتا په وفاق کې آلته د ګوندونو ترمنځ مخکې تاسو شرایط ائتلافونه کې اوس کورې دلته برنامه د مخې آیا کاندیدان د یو مشخص تګلارې او برنامه له مخې ځان نومن کړي خو یو کلپ ورکړی دی ویل دي چې زه فساد ورکوم تا خو شوار دی فساد څنګه ورکې په څنګه دي چې ولار دی هغه څوک دی نه برنامه ټول زه جنگ رکوم په څنګه کې چې ولر دغه څوک دی زه ټوپک رکوم په څنګه کې چې ولر دغه څوک دی د باندې خلک اعتماد کوي دا خو برنامه نشو ګوره برنامه لري کاندیدان او بل خصوص ډاکټر صاحب شپ غنی احمد زه یو د ملګری او ټیم قوي برنامه لري د دې لپاره او هغوی باور لري چې پر دغه سیاستونو باندې چې د دوام او تاهول مسله ده چې لومړی باید وسنۍ نظام او شریعت تر یو ځای پرې دوام وکړي او وروسته بیا یو ګروپ د تحول وجود ولري چې هغه ورورو تحول راولي کته وغواړي په دې حکومت کې په یو ورځ په سل کې ډېر فساد اصلاحات راولي خو دلته خو موږ ته لوی چیلنجونو سره مخامخ یو ننګونو سره مخامخ یو دلته ګروپونه دي پر انسان دلته سیاستونه د قومي جوړښتونو پر بنسټ باندې دي دلته سیاستونه د بهرنیانو د لاسوهنی په پر بنسټ باندې دي یو ځینې نیو کول سم شرکت باندې دا او چې مصلحت کوي اما نن په خپل امر کسان چې ځانونه په دې شان نه لري ګڼل مصلحتي را مخته شول ګور مصلحت په ټوله دنیا کې کیږي په ټوله هیوادونو کېږي پر جمهور خوغه مصلحت کوي چې نور کسان اور باندې انتقاد کوي چې هغه مصلحت تکراری به او هغه به نتیجه نه ځینې درلودله نه اوس خود دې لپاره طرح وجود لري او د دې لپاره ما درته لاغه د دوام او تحول موضوع می درته مطرح کړل چې هغه مسله مهم ده موږ نس کولای چې په یو میاشت کې 50% په حکومت کې اصلاحات راولو دلته د عکس العملونو سره مخامخ کیږي د خلکو د خبرګون سره مخامخ کیږي ممکن چې هیواد په اوسنی حالت کې چې دی یو خوا طالبان په جګړه کې دي نړیواله ټولنه ده په داخل کې داسې قوتونه دي چې هغه غواړي هیواد د بحران خواته ولاړ شي نو پراندې بنسټ سره ډیر مسایل باید د میلیارډ زشتونو او داسې مسایل پر بنسټ باندې حل شي چې هغه هیواد د تجزیه څخه ژغورلای شي هغه هیواد سمې خواته ورو رهبری کولای شي په هغه کې ورو اصلاحات رامنځته کیږي په هغه کې یو فکر وکړو چې د تجزیه مسله یو دار په توګه د افغانستان خلکو غوګونو ته چول کی څوک د افغانستان تجزیه کوي څوک د ورته لري چې افغانستان تجزیه کړي نه ګوري د تجزیه مسله دا یو مسله ده چې هم په نړیواله کچه هم په داخل کې کله کله دا وازی او د انګازي خبريږي په دې باندې باس کول به له شک څخه ځین قوتونه کوشش کوي چې هواد وو ویشل سي مګر مهمه خبره ده چې د هواد د غرور لپاره یو قوت خپل ائتلاف او حزب نشي ساتلی تر یو میاشت پوري هغه په افغانستان څنګه تجزیه کوي فکر نه کوي دا یو ډار ده یو شوار ده چې اچول کیږي یا د خاص هدف لپاره او یا هم ناګهانه اچول کی د خلکو وګونو ته بالکل زه داسې فکر کوم چې د تجزیه مسله داسې فکر هم نسکول چې په یو کال کې به افغانستان تجزیه کیږي اوسنۍ شرایط کې ډیر دوام وکړي او په سیاستونو کې د ولس په منځ کې او د حکومت په منځ کې او د مخالفینو اوسنۍ وضعیت کې په اوسنۍ منوال باندې دوام ولري ممکن چې موږ بل اخره یو داسې سرنوشت ولر څو چې هیواد د جغرافیه او نسو ساتلای او هیواد تجزیه خواته ولر ډیر مننه کوم بیرته ګرځم ډاکټر صاحب څه فکر کوئ چې
کوم کسان چې تر اوسه پورې ځانونه کاندید کړي دي دلته د تعهد مسله راځي یعنی تر ټولو مهمه خبره دا ده چې یو کس باید د افغانستان خلکو ته خپل تعهد ثابته کړي وي چې څومره تعهد او وفادار دی یو خونه اشاره کوي چې افغانستان په ډېر اساس مرحله کې دی دلته نړیوال ځواکونه له افغانستان څخه وځي امنیتي چارې افغان ځواکونو ته سپارل کیږي طالبانو سره خبرې سیاسي انتقال رامنځته کیږي اوس ټول حکومتي چارواکي خو نشي ویلی یعنی اکثریت یې خپل پوستونه یې خوشې کړل راغل ځانونه یې نومان کړل دوی څومره متحد او خپل کار ته چې په نیمه کې پرېښود په داسې اساس شرایطو کې ځانونه نومان کړي دوی باندې به خلک باور وکړي ګورئ بختیار صاحب په دغې کسانو کې ځینې قدرمن خلک شته چې ځانونه یې کاندید کړي دي خو یوه خبره درته کوم هغو وزیرانو ورونو هغو نورو چارواکو چې دوی استعفاوې ورکړې استعفا په څومره وخت کې منظورېږي استعفا د چا لخوا ورکول کیږي استعفا چې کله اخلي هغه تسلیم دهی د وزارت د یوې ادارې په کومو اصولو سره کیږي په کومو اصولو چې نیولی وه مغز به بېرته پرېږدي او که نه ګورئ مسله دلته دی بله خبره دا دی چې دوی وایي چې موږ فساد ختموو آیا وزیر صاحب چې تاسو استعفا ورکړه تاسو په د خپل وزارت کې فساد ختم کړئ چې اوس ماته د ټول افغانستان د ټولو وزارتونو په فساد کې او په ټول افغانستان کې ماته د فساد د ختمولو نارې وهئ وزیر صاحب ستا په اداره کې خو فساد دی که نه وزیر صاحب ستا په اداره کې خو فساد و ته وزیر صاحب چې اوس په د وزارت کې ناکام راغلی تا په خپل وزارت کې فساد ختم نه کړئ تاسو په خپل وزارت کې کار اهلی کار ته ونه سپرلی په خپل وزارت کې قومیت ذبیت مذهبي اړیکې دې وساتلی آیا تاسو به د افغانستان په سطحه ماته دا ضمانت راکړئ چې تاسو به فساد ختم کړئ نو دا درواغ دي دا بې ځایه لاپې دي او نور دغو خلکو ته موږ وایو خپلو افغانانو ته چې د افغانستان مظلوم ولسه شهیده بې وزلی یا وژل شوې چې هر څوک نام ورکوي یا ا وژل شوی یا دا وژل شوی یا ا شهید شوی یا دا شهید شوی ای کونډې غوړنډې یتیمه تاسو ورشئ د کاندید غونډو ته ورشئ اوس خې ځانونه را کاندید کړل زما د بشري حقونو زما ملګرو ملتونو چې ما سره وعدې کړې وې زما مدني ټولنو چې موږ سره وعدې کړې وې نارې وهلې د کوم کاندید مخه ونیول شوه په دې کاندیدانو کې تاسو به ور وکړئ په دې کاندیدانو کې تاسو به ور وکړئ بختیار صاحب چې د ښو خلکو تر څنګ بدو خلکو چې خلک یې وژلي دي ځانونه یې کاندید کړي دي ګورئ موږ د خلکو نه دا غوښتنه کوو چې دا کسان خو راغلل ځانونه یې کاندید کړل دا منم چې دا د کاندید حق دی چې غونډو ته لاړ شي منډو ته لاړ شي غونډې جوړې کړي خو خلکو دا ستاسو مسؤلیت دی چې تاسو هغې غونډې ته ورشئ کریا ولګوئ خپل کار روزنه کار پرېږدئ دغه کاندید وپېژنئ چې دا بهرني پالیسي کورنۍ پالیسي هغه اجتماعي نورې تجارتي پالیسي څه لري نو دلته تر ډېره پورې په دغو خلکو پورې تړاو لري دغو کاندیدانو نن بې ځایه درواغ سره وویل لکه د ولایتي شوراګانو د پارلمان کاندیدانو به چې خلکو ته ویل چې زه تاسو ته مکتب جوړوم مدرسه در جوړوم پل در جوړوم داسې یې نه ویل چې زه دغې ته لارې برابروم اوس به دغه کاندیدان بې ځایه لاپې ووایي سخت درواغ به ووایي خو دلته د دغو د ناکامۍ دپاره بلاک د ښه سړي د سپورټ دپاره دغه خلک دي بل خبره مې دا کوله ګورئ چې ځینې کاندیدان دلته شته دي رغلي دي یو ښه تاریخ لري ښه بیکګراوند لري که چیرې خلک په دغو کسانو پسې ولاړ شي دغو کسانو ته رایې ورکړي زما په نظر تر ډیره به افغانستان را جوړ شي افغانستان به په ډیرو هغه کې ترقي وکړي یوه مهمه خبره بله بختیار صاحب تاسو ته کوم دغه سیاستمدارانو زمونږ دغه روشنفکرانو دغه لیډرانو د وطن د غذای ته راواوستو مونږ خو 2.5 میلیونه خلک یادوو چې سره ومو وژل والله د 3 میلیونو نه مو ډېر وژلی وي د دغو رهبرانو د ځنو رهبرانو لیډرانو نه زما د دې لوبغاړي چې ډېر شرافت لري سلام په هغه لوبغاړي چې دوبۍ کې مونږ ته بریا راوړه سلام په هغه لوبغاړي د فوټبال والا چې لیبیا کې کوم ځای کې و چې مونږ ته بریا راوړه دغو مشرانو د لاسه د دغو رهبرانو د لاسه زمونږ کوڅې په مړو ډکې وې زمونږ په کوڅو کې شپه ورځ ویرونه کېدل زمونږ په کوڅو کې شپه ورځ ژړاګانې کېدې تر څو ورځو پورې د دوی د وینې نشانونه په کوڅو کې پرته وو خو زما لوبغاړي زما دغې فوټبال د کرکټ لوبغاړي خلک په خندا راوستل تر نیمو شپو پورې ګډاوې وکړې خلکو ته یې خوشحالي ورکړه خلکو ته یو مینه محبت ورکړو د افغانستان ملي وحدت یې ثبوت کړو خو دغو رهبرانو زما ملي وحدت ته هم توان ورسوئ زما بیرغ ته هم توان ورسوئ سوی
نو دغه لوبغاړي و چې دغه ویلی مهدتی تامین کړو خلکو ته جوش ورکړو نظم نو اوس بیا وایم چې خلکو کا غواړي چې داسې خوشاله لکه څو ورځې چې د کرکټ لوبغاړي د فوټبال لوبغاړي مونږ ته راکړي خوشاله مو په نصیب شي دغه رای ډیره وکړوي و بل خبره د وکم بختیار سره څنګه زما خیر دغه باندې بیرته پاتې ځلان سپیو په مسلې تر ازوزنې کس خلک یا کسان داسې شکایت کوي چې تیرو څو کلونو پورې اکثر دغه مشران چې ځانونه نومن کړي دي یو ډول قومي ترکیب په نظر کې نیولې دي دوی وایي د اکثر ځوانانو په مغزونو کې پیچکاری کول چې دلته زه د دې قوم نه یم یا پښتون یم یا تاجک یم یا دا مسله راپورته کولو ځوانان به پورپسې روان وو غونډې به کول یا نور مسایلو اوس هم دغه کسان چې د لاړ دي هماغه ترکیب په نظر کې نیولې دي یو د یو قوم نه بلې بل د بل قوم نه راوسې دي دوی په خپله په دې لس کلونو کې ول داسې پیچکاری کول چې اوس ځي نن په خپله د یو چا څنګ ته درېږي ګوري کبته بد نه وایو د خپل یو غلطی دی وګونه کمنګه خپل ټولنې ته د خپل ټولنې نیمګړتیاوی نور په ګوته کو او هغه په مختلفو نمونو باندې پټو هدف هم دا دی چې باید نیمګړتیاوی په ګوته شي دغه میز به برېښنا نه چلی دا تلویزیون به فریکوئنسی نه چلی کته تلویزیون جوړین نو فریکوئنسی به ورته اخلي کته حکومتواله ته شواري ملي والي ته شواري ته د فساد او رکاوي ته شواري په نړیوال سیاست کې خنوم د تاشواري لسنګ سره د ټوپک سالار جنگ سالار نه دی کنه زه دی و بایلم ولې اپوزیشن نه جوړو مونږ په ناکام ترين سیاست سي افغانانو کړی هم دا وسني رونان دوسی کړی دا لدې عمل سینې په تیر دوره کې اپوزیشن سالم اپوزیشن را جوړ کنه په دې وسني دوره کې اپوزیشن سالم را جوړ کونه دی راتلونکي اپوزیشن په دې مسلې ته مخکې ته خپل اشاره وکړه که مشخصا راشو یوش من نمندانو باندې نیو کې چې ول یوش مر کسانی ترڅنګ نیول دي اما دلته پښتنه پیدا کیږي هغه قوم چې په خپل خو کارت ناخلی خپل خزانه پرې دي چې کارت واخلی نه پرې دي چې راي واچوي په خپل بي تفاوت د راي په مقابل کې په څنګه ګلد وي کې چې ولې دا سړی ترڅنګ نیولې دي اوس کې د فیصدی په حسابي کې د نفوس په حسابي خو ډېری چې ډېری ولې په خپل کارت ناخلی خزه خو بيخي پرې دي نه چې یا کارت واخلی یا په ټاکونو کې برخه واخلی نو بیا ګلد دوی په زیاده ګور دوړ پختنې ځواب ما مخکې نه پختنې ته دم راسم په جنگزپلو هیوادونو کې یو سيناريو را منځته کیږي د ريجيم سکیورټي تر نامه هغه په دې معنی چې په جنگزپلو هیوادونو کې کله سي نړیوال مداخله کوي یو ولت ولسواکي را منځته کوي دغه جګړه ماران سي په دې تیر جګړه کې لکه د طالبانو په خلاف په جګړه کې جګړه ماران موجود وس وزیران دي وس ملکی خلک دي وس نوماندان دي دوی یو حالت اختیاري هغه حالت تقریبا لکه څنګه چې په دې تب کې ویل کیږي هغه د ځان د مسونیت او د مافیت حالت هغه اختیاري زی ولسی جرګیت نه نوځي زی په حکومت باندې نه نوځي د ریجیم سکیورټي حالت رامنځته کوي په افریقایي وادونو کې ډېر زیات مشهور سيناريو موجود په افغانستان کې متاسفانه مغه حالت رامنځته شي دغه خلک دیو قانوني لارو څخه په سیاست کې مداخله کوي چې وکول شي خپل قضایي مسونیت وساتي د تیرو ناخوالو په وړاندې دوی مسولونه ګڼل شي اې دې لپاره دوی څه کوي لومړی دوی سیمه سیاست کوي دوی د دې په ځای چې وزارت قبول کړي ولایت قبلي تاسو ته به تر معلومه شي دې کابینه د وزیران سره وسم خفدي له حکومت څخه چې ته په زور له ولایت څخه را بسل مو د وزیران هم سره سی ورته دی اول ماوین چوکۍ مورکول کېده خو دوی له سینې زماتم د ولایت سیده یو دویم د قومي سیاست کې دی لپاره سیده قوم ولو به دي ځان شاته ودرې دریم د کوشش کې تر ډیره بریده پرې دی سلا او د حکومت او د نظامی بخښونو کې خپل قوت وساتي تاسو ته به تر معلومه سی په قومندانی د امونیه باندې تر ټولو زیات برید موجودي د وزیر د داخله تیر پتنګ سیب تر ټولو زیات دوسیه د قومندانانو په تغییر او بدلونو دی کې وړاندې کړي لمدی عمل وظیفه هم لاله سور کړه کله چې دا غسی یو سيناريو په یو حکومت کې رامنځ کې په یو دولت کې رامنځ ته شي بلته د خلکو مسولیت زیاتیږي او د رنګ د نړیوالو مسولیت په افغانستان کې دوه ډیر متفاوت سيناريو دا موجود دي سيناريوالو ته لومړیتوب ټاکنې لري افغانانو ته لومړیتوب سول لري تر سولې سول لري نه دغه په هواي رامنځ شي خلک مسول دي مخکې ما ارزو کړه چې دا موږ په دې میز کې ناس یو موږ مسول یو موږ باید خپل کورنۍ خپل ملګري خپل دوستان او خپل ځان په دې باندې مطمئن کو چې زه رای باید بې ځای استعمال نه کوم او د رای کارت باید ترلاسه کوم اوس دا حالت دی قوم نه ده کړی د خلکو چې دا حالت په ځان باندې نه ده مللی اې دې د معنا نه ده چې زه د جنگ سالار راولم په زور دی په دې باندې پاتې دي شي مکه ودی مونږ دی او اقلیت دی مونږ ایماق دی دا وری ولسمشر سي تر څو ثابت سي دي قوم ته سي الکه ته تصمیم نه نيسي ته باندې ایماق راغی ته باندې ګوجر راغی ته باندې عرب راغی نن خو په لوی لاس باندې دی ما متفکر ده دی ما غټ مفکر ده ما په باندې دی ما ملت ویني په د مفکر والی باندې ورکړی دی ما ملت شپه ورځ وکړی ده د قانی کړی ده پیسې ورکړی ټکس او په ټکس باندې د تل د امریکا کې ذکر کړی دی دی په ځای باندې سنن راسي مته تلویزیون وړاندې کی د برېښنا را باندې بند کړو اوس تلویزیون ګور په برېښنا بندولو باندې تلویزیون نکتل کیږي د ماته د نړۍ
تر ټولو مشهور ترين جنگ سالار را وس په ما باندې مسلط ک د نړۍ تر ټولو جنگ متاسف ترين سړی را وس نه په ما باندې مسلط ک لدنه ز اس د ته تم وسلرل کدا ملت تم لري او دغه قوم تم لري سدا به ما حقوق په ځای کې دا مغه بیا د سل منس کول دي دا مغه په ناپاک زی باندې المنس یا بیا قبلی المنس کول دي دا نه قبلی دا معنا نه لري من کوم پرته کړم وزیر صاحب یو بل مسله چې دلته همیشه اشاره کیږي چې شمیر کسانو جنگ کړی دی په افغانستان کې خلک وژلي دي یو بل مسله او سوال دا دی چې که هدف د کاندیدیدو دا وي چې د افغانستان خلکو ته خدمت وي آیا خدمت د وزارت د لارې نشي کېدی د برېښنا وزارت نشي کولی چې بندونه جوړ کړي دنه بلوي خدمت د افغانستان خلکو ته وي خارجه وزارت کې ټول رابطه او ټول بهرني چارې تنظیم کړي او د افغانستان اړیکې نړیوال سره ښې کړي دا لوی خدمت نه دی همدارنګه نور والیان دي یا نور وزیران دي په دې ډول باندې دا خدمت نه دی بختیار صاحب ګوري په سیاست کې د نظریاتو اختلاف او یو څوک په یو سیاسي جریان پرې تړاول لري څوک په بل جریان پرې اړه لري دا په دې معنا نه دی چې دا دښمنی ده موږ هم په دې میس کې هر څوک چې خپل نظر لري ورته درناوی کوي هر څوک خپل زاویې نه ګوري مګر واقعیتونه داسې موږ په ټولنه کې هغه څوک چې هغه د حقیقت او عدالت او د شفافیت خبره کوي هغه خپل په داسې کاندیدانو پسې دي چې دا اوس په سرندوالۍ کې دوسی دي ګوري یو مسله ډیره مهمه ده ډاکټر صاحب اشرف غنی هم ځای هغه په ډیر دقت سره مشخصا په مجلس باندې باسته کوځه چې او مسله دا د ماوینینو تسول په ډیر تدبیر سره په ډیر تعقل سره د خلکو سره په مشوره کې د ملي ګټو په نظر کې لرلو سره د سیمې سیاستونو او نړیوال سیاستونو واړیکو ته په نظر لرلو سره دا لازم وګڼل خلکو دا مشوره ورته ورکړه فشار هم د خلکو دا و چې دا داسې یو ټیم را مسته کړی چې په هغه کې مختلف اړخونه وجود ولري او وروسته د هغه فرمول لمخې چې هغه ما در ټول چې د دوام او تحول موضوع ده چې پر هغه باندې افغانان پویږي پر هغه باندې عمل وکړي او بل اخر هیواد د دې حالت څخه وژغوري دا یو مسله بل مهم مسله ده چې افغانان ټول زما وازاوري ټول سیاسيون زما وازاوري هغه نننۍ ټیم ته ډیر خوشبینه و دا غوې سخت ملاتړ د دې ټیم څخه کړی دی او خپل یوازینی امیدونه هم پر همدغه ټیم پسې تړلې دي موږ په داسې یو حالت کې افغانستان چې دیوې خو د نړیوال ټولین سره مخالفتونه دي په خپل داخل کې پراخ ستونزې لرو نو داسې یو شخصیت او ټیم ته اړتیا و چې هم پر داخلي ستونزې باندې حاکمیت ولري هم د نړیوال ټولین سره شاړي کې وپالي او هم په زمن کې هغه یو ټیکنوکراټي او هغه ټیم خپل یو ملي ګوره داسې یو ملي ټیم رامنځته شوی دی چې په هغه کې مختلف سیاسي ګوندونه دي په هغه کې روشن فکران دي په هغه کې ټیکنوکراټان دي په هغه کې مجاهدین دي په هغه کې علما دي ځوانان دي د ټیم د جوړښت یو ډول خلکو ته یو امید ورکي او یو ډول پوهی چې افغانستان هم دغه ټیم ژغورلی سي یو مسله بل مسله دا ده چې څوک خاين دی څوک نه دی او چا ډیر وژل دي چا کم وژل دي موږ په افغانستان کې اساسي قانون لرو او هغه اساسي قانون موږ د عدلي وزارت لرو موږ سرندوالي لرو موږ قضا لرو هغه کولای سي چې څوک محکمه کړي او څوک کاندیدیت پرې نږدې د شکایتو کمیسون په انتخابات کمیسون کې سته او په زمینه کې نور ارګانونه لرو دا دغه مسله ده په دې هیواد کې کم سیاسي جریان ځان ته براتور کولای سي چې ما افغانان دي وژلي دا اوس درته هم کاغه په مدني ټولنه کې دي که په سیاسي جریانات کې دي که په بل اړخ کې دي ټول د امتیازات لپاره کار کوي دا نن چې ورته وایي چې راس از ما سره کار وکه د بیا لبی کوي بیا د دغه سره دي دا ټول زده تام اوس هم د دې حکومت سره غیر مستقیم هم دغه کسان حمایت کیږي تمویلیږي او سیروم ورته هغه کسان چې ګوره جبته د جیب په نوم سیاست کوي هغه کسان چې د خلکو په منځ کې متفرقه شي هغه کسان چې غواړي شخصیتونه بدنام کړي هغه کسان چې غواړي هغوی داسې سیاست وکړي چې د مختلفو استخباراتو او مختلفو اړخونو څخه په حمایت سره دوی ځان په شکل د اشکالو مطرح کړي څوک په یو شکل ځان مطرح کړي څوک په بل شکل ځان مطرح کړي غواړي چې دغه ډول یو سیاستونه رامخته کړي نو پر دې اساس باندې ځاخیره نه مسله د اقوام چې هغه پر افغانان مخاطب دي زه هم ګورم چې اساس وخت دی
ټاکنې ته ځو ټوله ولسواکي منو بې له شکه چې جګړه به ورکوو زموږ اولیت جګړه د ختمول دي زموږ سوله لومړیتوب دی ټاکنې راسره په مخ کې دي د هیواد کې سیاسي او اقتصادي وضعیت ښه کول دي امنیتي وضعیت ښه دا ټول زموږ برنامه دي مګر ټاکنې زموږ یو ملي پروسه ده او په دې کې باید ګډون وکړي او هغه کسان چې هغوی د دې توانایي لري د هغو په څنګ کې ودرېږي قایس صاحب یو بله مسله چې دلته د ولسمشر حامد کرزي د حمایت خبره کېده داسې ویل کېده چې حاکم ټیم یا ولسمشر حامد کرزی به یو ځانګړي کاندید څخه ملاتړ وکړي اوله کې د زلمی رسول خبرې کېدې بیا د ډاکټر اشرف غنی خبرې کېدې اوس خو څو کسان دي اتانه نیورور هم ځان کاندید کې اوس فکر کوي چې دلته ولسمشر کرزی واقعا به طرفه پاتې شو کنه شاپور صاحب خبره ده چې ما مخکې ارزو کړ چې حاکم ټیم برات کې جناب رئیس جمهور دې ټولو ته هغه خلتی چې پارکی پرتی دی په دې ټوله تقسیم کړی دي هغه امکانات چې پارکی د سره دې ټوله ته وکړي دي اوس خبره ده چې طوفان صاحب دې ته اشاره وکړي چې دلته ملي مصلحت په نظر کې دي زه خو وایم چې لعنت په دغه سي ملي مصلحت مندې چې د څلورو لسیزو د بحران لامل زیم او د تیرو دولس کلونو چې په نړۍ کې زه مفتی ترین انسان معرفی کړم زه نام ترین مملکت معرفی کړم زه د ملک داوس خو یو بل لوی اعزاز چې هغه اعزاز د افغانستان تعلیمی نظام مفتی ترین نظام تعلیم شو دا هم د دې خلکو دستاوردونه دي زه هم که دې شي نه په دې باندې څوک سترګې پټوي د جناب زلان صاحب خبره ته تاییدوم دا به ګناه څه کوي د دې نه عظیم جرم او دا خیانت ملي اما یو بله مسله قایس چې همیشه داسې نه وکه کېږي چې دلته ویل کېږي چې ټوپک سالار دی خلک یې وژلي همیشه یعنې د نورو قومونو مشرانو ته په دې نوم باندې یادیږي که زه داسې پوښتنه وکړم چې ستا مشر تا ته څه کړي کې خلک نه دي وژلي خدمت یې درته څه کړي دي بالکل زه خو دا عرض کوم چې په تیرو دوو لسیزو کې په تیرو دولس کلونو کې چې کوم د جمهوریت کومه پراسه وه بلې د دې پروسې د سپورټ لپاره ما چې د افغانستان ملي مصلحت منګه غاڼه دا پروسه موږ سپورټ کړ چې هغه د انتخاباتو منظور مشران نه دی مشران نه دی چې خلک وجلی ټوپک سالار دی ک ټوپک سالار دی خپل قوم ته خدمت کړي نن د څلورو درې او دوه میلیونو رای او ضمانت کوي خلک وایي راپسې ولاړ ستا مشر څه کړی کی خلک نه دی وجلی تا ته څه خدمت کړی راز کوم چې نه ما مشر ما ته څه کړی دی نه زه خپل دغه دفاع کوم من د پښتون د تاجک د ازبک د هزاره خبره نه هم دلته چې همیشه اشاره کوي چې ټوپک سالار څنګه ودره ټوپک سالار وکړي ټوپک سالار دا وایم زار کوم کچرته د جنرال دوستم خبرې وی طرف ته د بل د ماوین خبرې بل طرف ته د هر کاندید هر ځانګړي دا خبره دا ده چې اول دمدی ډاکټر اشرف غنی چې پتیر دولس کالو کې د دې نظام مدیریت د پلاس کو اصلي مدیریت د پلاس کو کمالي مدیریت د نن ویل چې زه مناظره کوم زه د افغانستان په عظیم میډیا باندې چې واقعا ډیر غټه قرباني ورکی پدې غږ کوم چې دا زنګړو زنګړو مرکو نه دي تیر شي موږ حاضر یو چې دې سره مناظره وکړو یو لک شل ملیون ډالر د افغانستان پر ریکارډ کړي نړیوال ریکارډ کړي یو لک شل ملیون ډالر د مواد مخدر د محو کېدو د پاره د اختلاس شوې دی اول دراشي د دغه وی دوسی حساب دی ورکی زما مشر دی زما فیلسوف دی زما مفتکر دی د ټول نړۍ مفتکر دی شاته ولاړ اول دراشي د یو لک شل ملیون ډالر چې د مواد مخدر د محو کېدو د پاره کم پند داخسته یو د حساب دی ورکی دی یو سل شل ملیون تقریبا یعنی یو عرب شل ملیون ان چې یو لک شل ملیون ډالر کی دا خو پریک دا چې دا خو دوسی معلومی دی زه بل خبره کوم زه دا دې ته د مصلحت وای دا ارکتری په 500 متره کې رئیس ارکان سر کومندانی اعلی دی نن دا هغه د لاس د ملک یو تاجر د ملک یو د سیاسي تنظیم رهبر اکبر بای نن په دوبه کې د هجرت شپې تیری دا پریک ده د حضرت سیف صبغت الله مجددی په مشرتوب باندې دا موضوع سر دغه شول خو هغه اغه کستا اغه عزت اغه ابروچ تا په کور من کم تیرې شو ونه خاچ مشخص یو نوماند یو بالکل ما خبره نه خبره ټول منی مجموع
مجموع کی خبر ہے زدا وایما زدا وایما د لیلی دخت نه نیولې دا خو بریک ده زدا تیر دولس کلون خبره درته کوم د غاوی امان الله خان د شهرک نه نیولې تر عینو مین نه پیرو د عینو مین نه نیولې ته جبرائیل شهرک پوری د جبرائیل د شهرک نه نیولې د عمر فاروق د خالد ابن ولید تر شهرک پوری تاج نبی تر شهرک پوری زدا وایما چې د دې قلم حساب حاکم ټیم دا مامورین دا و چې کاندیدان دي چې یو ورځ په دې نظام کې وظیفه اجرا کړي د دې قلم حساب دي ملت ته ورکی زما رهبر دی بیا جنرال دوستم هم زما رهبر دی ډاکټر اشرف غنی هم زما رهبر دی ګل آغا شیرزی هم زما رهبر دی قیوم کرزی هم زما رهبر دی د تیرو دولس کلونو نور پرېږده د تیرو دولس کلونو حساب درې نوي میلیارده ډالر د نړیوالو دلته راغلي دي د دې حساب خو راکړه که چېرته زما نه رایه غواړې او بله که چېرته دی دا اوس ځو دا اوس چې تلو تلویزیون دغه یو مهرباني وکړي دغه کاندیدان دي نن د شپې راوغواړي که چېرته د کابل د ښار د امنیت دپاره د دوی سره پلان و زه دا اوس د افغانستان د تابعیت نه هم تیریږم بیا به زه یو خارجي یم خو چېرته که ده سره د کابل ښار پرېږده د وزیر اکبر خان د امنیت دپاره د ده سره پلان و بیا زه مجرم یم زه وایم چې ګورئ په ټوله نړۍ کې دا سیاست دی د ټولې نړۍ جناب طوفان صاحب وفرمایل چې په هندوستان کې داسې وشو په جرمني کې داسې وشو زه وایم چې همدغه خبره ده په ټوله نړۍ کې دا هم رواج دی چې په سیاست کې ناکامه شي ستا د وجې نه ګوره دا اوس د دغه رقم ملکونو دپاره په نړیوال یعنی یو این ملل متحد قانون جوړ کړ په 2009 کال کې چې د یو ملک سورنټي د یو ملک استقلال او تمامیت عرضي په خطر کې شي د یو مفسد نظام د وجې نه جناب زلان صاحب د یو مفسد نظام د وجې نه نو هلته باید جامع جهانی مداخله وکړي زه جامع جهانی فعلاً موږ د نړۍ دریم غریب ملک یو دغه ټول مشکلات دي دا ټول مشکلات چې د نړۍ په تاریخ کې دغسې مشکلات نه دي راغلي موږ نن د نړۍ دپاره خنډ جوړ شوي یو زه د نړیوال خصوصاً د ملل متحد نه دا خواهش کوم او زموږ د کانګرس ملي د مدني ټولنو د فعالانو دا ذمواري ده چې موږ ملت ته واقعاً حقایق وایو. یو بل سوال لرم که لنډ ځواب راکړه هغه دا دی قاضي صاحب چې د دغو ایتلافونو ویشل آیا دوی دغه ایتلافونو په خپل منځو کې کوم ځانګړی برنامه نه درلوده چې ویشل شو که نه نور لاسونه وو چې دوی سره وپاشل هېڅ لاسونه نه ول بلې خبره دا ده چې بعضې خلک د شپې په ماښام پلیټ کې العربیه کې یا په ساپي ایرلاین کې دوبۍ ته دي او د شپې شپې اصفهان ته ځي بعضې ځي دوبۍ ته او دوبۍ نه اسلام آباد ته ځي دا اوس هم موږ د تیرو درو لسیزو د دومره ناخوالو نه موږ عبرت وانخیست موږ وایو چې دا رقم ناکام سیاستونه دا نه د افغانستان په ګټه دي نه د منطقې په ګټه دي نه د نړۍ په ګټه دي او موږ په ګاونډي هېوادونو منیم غږ کوو چې ګورې د افغانستان دغه دا کم چې کومه د جمهوریت یو نیمګړې پروسه روانه ده دا پروسه دي دا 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 سیستم دې سپورټ کی او خو د مداخلې په شکل نه دا یو جمهوری سپورټ دی جمهوری سپورټ چې هر چا په پروګرام کې د دې ملکونو سره ښه پروګرام وو د منطقې بس د منې ښه پروګرام وو د نړیوالو سره ښه پروګرام وو باید هم افغانان هم د افغانستان سیاسي ټول ګروپونه موږ د چا سره شخصي دښمني نه ده جناب شاپور صاحب د افغانستان قوالت موږ شریکه قواله ده په دې قواله کې که زما پلار جیلکاري کوي زما پلار دی زما مجرم دی زما دښمن زما پلار دی زما نیکه دی او که چېرته دا خو بیا د کاکا زوی ماما زه وایم چې اول د غازی امان الله خان د عینو مینه د خالد بن ولید د جبرائیل شارک او د شارک اجنبي او دا نور شارکونه جوړ شوي دي د دغه حساب خوراکه په تیرو دولس کلو دغه حساب خوراکه که د بیت المال ته د دغه شیرپور د دې شیرپور حساب خوراکه چې بیت المال ته چور خو دې وکړه ایا هغه ټکس دی د قوالې ټکس دی جناب ډاکټر صاحب هغه تاویل کړی بسم الله زما مشرې زه به خپل ټول ماشومان د خپل ټول قوم ته دا خواست کوم چې کارت واخلي او لاړ شي د انتخابات طرف ته درغیر یان که دا حساب را نه کړي زه دا حق لرم چې انتخابات تحریم کړم او بیا د انتخاباتو ته تک دا زما دپاره یو جرم یو جمله کې بعض جنبندي کوو وخت پوره دی فقط یو جمله کې لنډ مهرباني که سوال غواړي ښه ګورئ هدف مې دا دی چې ګورئ
دغه سیاسون دغه چرواکی چې اوس انتخاباتو ته کاندید شوی دی دوی خودی ما ته ثبوت کی چې دوی په اپوزیشن کې وو په نورو ګوندونو کې وو چې د افغانستان د پاره هغه څه کړی چې د خلکو قناعت ورکړي یو بل دا چې بدلون څنګه راځي بدلون څنګه بدلون په سیاسي په څیرو سره پالیسیو سره پروګرامونو سره په دې سره بدلون راځي بدلون په څیرا نه بدلون په طرح باندې راځي دا په طرح تاسو خبره منه دا په طرح آیا د دومره دوله سکالا دیر سکالا چې تیر شول د همدغه چرواکي په مونږ باندې نه دي همدغه چرواکي کله په یو نوم کله په بل نوم مونږ نه غلطه فکر نه کوي چې کاندید یو بار څوک ځان شل ځان دي ځان کاندید کی خو زه خبره دي خلکو ته کوم چې و خلکو و ملتا بدلون په کوي پلان سره راځي په سټ سره راځي او څوک دي بدل شي او پروګرام دي بدل شي او پالیسی دي بدل شي آیا دغه خلکو په دي خپل پروګرامونو په دي خپل پالیسیو کې بدلون راوستي چې رائے نه وستي د زنې زنې زمون خلکو نه غوښتنه دا ده چې ولسه پخوا به خپل خلکو به خپل رهبر د ټانک توپ تیارې کلاشینکوف د جنګ په واسطه یو ځای ته به وایي خپل مشر به جوړولی مونږ خلکو ته دا نه وایي چې تاسو ټانک واخلئ جنګ وکئ نه خلکو تاسو اوس دومره فکر وکئ چې 15 سیکنډه مو فکر وکئ چې په دا 50 دغه څو کسانو کې څوک دی څوک اهل ده هغه ته رایه ورکئ و خلکو که بیا مو داسې څوک راوستو لکه چې د پخوا وو یا د ځنو کسانو چې ځنونه کاندید کړي دي ولاکه د جنګ نه خلاص شو ولاکه د بربدۍ نه خلاص شو مرګونه به وي نه کمی به وي دا همداسې به په جهان کې بدنام یو یعنې 15 کسه دي په دې کې به پیدا کېږي مونږ اوس په جیل لیکلی دي چې د 15 ملتو غیرتي د 15 کالو غیرت ستړی مشي چا چې بد کار کړی وي څوک یې وژلی وي هغه بندیانو ته یې ویلي دي بله خبره وه در بختیار صاحب پوره دی زه وایم چې د 50 سیکنډو غیرتي د 50 کالو غیرتي ستړی مشي هغه چاته چې ښار آیا وکړه بختیار صاحب واقعیت هم د آزاد صاحب او د زلان صاحب دا خبره چې باید په دې هیواد کې د یوې یوې افغانۍ حساب باید افغانان د دې حاکم ټیم څخه واخلي یو مسله د هر څاڅکي وینې د تویولو حساب باید د دغو کسانو څخه واخیستل سي مګر دا چې څنګه اخلو موږ دوی په نظر او دغه کې یو یو دا چې څنګه اخلو د دې لپاره یو میکانیزم پروګرام ته اړتیا سته یو ملي قوت ته اړتیا سته نه ملي قوت څنګه رامنځته کوي دولس کاله دې رامنځته نه کوي ملي قوت یې رامنځته نه کوي ښه چې مختلف عوامل یې درلوده دې ملي قوت ما رامنځته نه کوي تا خو به رامنځته کړی وای ته څه شي لري ستا سره کوم برنامه ده ستا سره کوم ولس دی ستا سره کوم هغه بېله خبرو څخه هغه عملي قدم دی چې نن زه ستا او شاته ودرېږم اوس نو په داسې یو شرایطو کې موږ باید داسې ونه کړو چې یو ملي پروګرام هغه کس چې ورته کرایه نه ورکوي منظور دا یعنی تخریب مه کوه هدف مې دا دی نه هدف مې دا دی چې د هغه کسانو ملاتړ دوستان باید وکړي ټول خلک باید وکړي موږ باید د طرحې هم باید وکړي د هغه شخصیتونه هم باید وکړي چې عقلا ورباندې حساب کیږي په نسبي ډول سره کولی سي چې تغیرات راولي بې له شکه چې سل په سلو کې څوک تغیرات نشي راوستلی سل په اتیا کې نشي په نسبي ډول سره د دغو کاندیدانو په منځ کې د یو افغان په صفت د یو انسان په صفت سره فکر باید وکړي چا تر څنګ باید ودرېږي خپل اسلامي او افغاني وجبه تر سره کړي خپل مسؤلیت تر سره کړي کله د رایو ویش او دا مسایل خپل زرت امریکټر صاحب افغاني ټیم هغه د هیڅ سره مخالفت نه لري حتی د دوی سره د دوی د خبرو ته باید جواب ورکړي موږ باید د دې لپاره جواب پیدا کړو د دې خبرو لپاره او دوی تکانات ورکړو او ټوله باید ورکړي دا په دې معنی نه ستي چې دا ټیم د داسې خلکو او داسې نظریاتو مخالفت کوي بلکې دا غوسره باید خبري وسی هغه ته باید قناعت ورکړي او وی هم کومشت کنه تراک یا دی خلکو ته کنه ورکړي ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مودان تاسو لیدونکو نام مننه کوم چې تر دې مو زموږ ملتیا او تر بیا د وخت په امان